ما ختم وراتا کتاب د بخاری استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب د بخاری استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا مراد رمی جدائی استادا دا مدرسہ کمرہ کتاب بوی خمونگ بنیو دا مدرسہ کمرہ کتاب بوی خمونگ بنیو دا حدیثنا دا جناب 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 بوی خمونگ بنیو دا ناستی زائبا متر پاتی وی خالی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا مراد رمی جدائی استادا داورس پستر گوشیلی دا چه جدا کی گسرا داورس پستر گوشیلی دا چه جدا کی گسرا گرانا استاد لیو بلنا ببیلی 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 گسرا گرانا بشی چی درنا اخلو رخصتی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا مراد رمی جدائی استادا بیادبی بمووی کڑے شاگردانیو دستا بیادبی بمووی کڑے شاگردانیو دستا استاد پلار متهم مور متبچیانیو دستا استاد پلار متهم مور متبچیانیو دستا استاد پلار متهم مور متبچیانیو دستا دا خطا گانو با کویرات معافی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا کنی تر منز مراد رمی جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب
بخاری استادا کنی تر منز مراد رومی جدائی استادا کنی تر منز مراد رومی جدائی استادا جدائی استادا سوال دا بخنی کړول ټول استادانو څخه سوال دا بخنی کړول ټول استادانو څخه ډېر په ادب د مدرسې له طالبانو څخه ډېر په ادب د مدرسې له طالبانو څخه ډېر په ادب د مدرسې له طالبانو